د روسي ولسمشر ولادیمیر پوتین ته په توفه کې ورکل شوی قران سره په مسجد کې د ننه لا قران سره داسې عمل وکړ چې د دغه عمل د ټول نړۍ سر ټکی ګرځیدلی. د روسي ولسمشر ولادیمیر پوتین په مسجد کې د ننه لا قران کریم سره کوم عمل وکړ ملګرو په دې ویډیو کې د پوتین دغه پوره مکمله ویډیو هم درته ښایم چې د چچنیا په هیواد کې کله پوتین ته قران کریم په توفه کې ورکړ شو هغه څنګه ورته احترام وکړ څنګه یې خکول کړ او څنګه یې بیا وروسته په سینه پورې کلک ونیول. قدرمن دوستانو د روسیې ولسمشر ولادیمیر پوتین د چچنیا هیواد ته سفر کړی دی او هلته یو مسجد ته ورغلی دی او د هغه مسجد مفتی پوتین ته قران کریم په توفه کې ورکړی. پوتین چې کله قران کریم په لاس کې واخیستل نو ډیر زیات احساساتي شو او د قران کریم یې داسې احترام وکړ لکه یو سړی چې ذاتی مسلمان وي او هیڅ داسې فکر نه کېدل چې دا د روسیې سیکولر هیواد ولسمشر ولادیمیر پوتین وي. د روسیې ولسمشر ولادیمیر پوتین دیارلس کاله وروسته د چچنیا اسلامي هیواد ته یو ناصافي سفر وکړ او په چچنیا کې هم د چچنیا سربراه رمضان قادروف دغه ښه دروند استقبال وکړ. پوتین د چچنیا په دغه سفر کې له رمضان قادروف او مفتی اعظم سره د پلازمینې مرکزي مسجد حضرت عیسی علیه السلام ته ورغلو او هلته یې څو لحظې تیرې کړې. په دغه مسجد کې پوتین ته قرآن کریم په تحفه کې ورکړ چې پوتین هم قرآن کریم راواخیستل لومړی یې ښکل کړ او بیا وروسته یې په سینه پورې ټینګ ونیول. په دې دوران کې د چچنیا مفتی اعظم پوتین ته د قرآن کریم یو آیات وویل چې بیا وروسته یې ورته په روسي ژبه هم ترجمه کړ.